من دنني سیمینار په سلورو موضوعاتو باندې مشتمل دی چې په هغه کې اولمبي موضوع زمنګ دا چې د پښتو ژبه او د پښتو تهذیب په نورو ژبو او تهذیبونو اثرات چې دا غي ویناوال زمون سره خغله پروفیسور ډاکټر تیر بوستان سپ دی دغه سي زمنګ د سیمینار د مې موضوع چې د ناغه پښتو ټپکی پښتونولي دا غي ویناوال پروفیسر عطاور رحمان تاسب دی هغه هم رسیدلی دغه سي زمنګ سره دریمه موضوع زمنګ د چې پښتو ادب کې د متلونو برخه دا غي ویناوال ډیر محترم وکیل حکیم زیسب دی هغه هم رسیدلی دی او زمنګ اخیری موضوع د سیمینار پښتو او پښتانه دی چې دا غي ویناوال محترم محمد پرویز شاین صاحب دی ټول ملمانه رسیدلی دی زمنګ د نننی سیمینار صدرت په خاغله محمد پرویز شاین صاحب کوي هغه ته برنه ورکوم چې دریس ترشی او خپل نشي سنبال کی Thank you.